وړم طاقت نه کوو چې یاره دا کوم ظلم چې د افغانانو سره کېږي د تعلیم په بخش کې. ګوره زه ما مخکې هم دا ویلي چې طالب مجاهد د دې نه مطلب زه دا نه چې ګنې عام مجاهدین یا دغه دوم دا جوړ شوي د افغانستان د تبیو د بربادۍ لپاره. زه یو بله خبره هم کوم چې څومره اسلامي تنظیمونه جوړ شوي که په لر کې دي که په بر کې دي دا ټول د افغانانو د تبیو د اسلام د بربادۍ لپاره جوړ شوي. یعنې دا به تاسو ته وخت وښيي. ګوره اوس تنظیمونه یې دلته په جهاد په وخت کې په پاکستان کې جوړ کړي وو، اته یې دلته په ایران کې جوړ کړي وو، هلته وو، اته دلته وو. که دې چې ته د اسلام لپاره مبارزه کولی جهاد کولی خو یو تنظیم به وهېته. نن چې مونږ ویو چې مونږ 250 ملکونه مات کړي وو، مونږ عرس مات کړي، آیا مونږ د پنجاب د اوس د ورور چې پنجاب مې ده، مونږ د پنجاب د یوې تیارې زوره یو؟ او زه تاسو ته یو بله خبره کوم، ما غوښته چې دا خبره تاسو ته وکړم. په افغانستان کې موجودونه کې بمونه ملوزي، خودکش هم کېږي، خو دغه نجیب دغه چې نجیب الله انصاري چې د مولوي صاحب د ایرات خلک وي خودکش کړي، زما خپل حساب د خودکش نه ده، دی د ډرون نه ایستلې. که چېرته دا نجیب الله انصاري صاحب خودکش کې دا کړی، خو ګوره هلته کیمرې لګېدلي که نه، په جومات کې کیمرې لګېدلي معلومېږي. که تاسې فکر وکړئ په جمهوریت کې به چې کېره خودکش به وشو، نو کیمرو کې به راتلو چې خودکش دلته را روان دی، موټر دلته راغی، دلته دلته انتظار وکړو، دغلته دغه وکړو. مګر دا نښه دې نښې دا ټول د ډرون نه ولي، د ډرون او د ډرون د کوم ځینې راځي ښکاره ده په پاکستان ته راځي ډرون. او تاسې به یو بل شی هم اورېدلی، بل شی اوس هم د زنګ اپشن نشته دی، شاهد خان اچکزی ورور تا لنګ اپشن نشته دی. او تاسې به یو بل شی هم لیدلی چې پرون نه بل ورځ شاه بشری په بین الملل کې ویلي چې افغانستان دهشتګر او دغه ساتي. دا ګوره د هغې نه وروسته به سعودي په دماغه بیان ورکړو، د هغې نه وروسته به تاجکستان او ازبکستان هم دا بیان ورکړو. یعنې دنیا ته دی برابر کړو چې دغه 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 دغهم چې دا د ټوکو خبرې نه دي. دلته جنگ راځي، او جنگ چې راځي جنگ موږ خپله راغواړو خپله. ما ته خو افسوس په دې باندې راځي چې دا طالبان وایي چې یاره دا امریکایان دا جمهوریت والا ښه چې دې خلکو راوسته. ورور جمهوریت والا امریکایان نه شي راوستی 250 ملکونه. امریکایان ستا په هغه شی باندې راغلی چې تا ساتلي وو، عرب دې ساتلي وو، مهربان هغه د هغې په وجه باندې راغله. او نن چې ته کوم دا کارونه کوې ته بیا دا د مینه برابرې چې بیا امریکایان ته به دا کارونه کوې ته بیا راولې. او بل ورځ به بیا لګې چې دا خو نور افغانان راوسته، ځکه زمینه ورته ته برابرې، هغه دغه ورته ته برابرې، هغه ماحول ورته ته برابرې. نو خبره دا افغانان زما همدومره لږې خبرې وي د لایف لپاره راغلی، ما وړم طاقت نه کوم، ناوخته مو، خو دا خبرې خو بیا پاتې کېږي، دا ویډیوګانې پاتې کېږي. او زما همدومره دغه دی چې د افغانستان موجوده افغانۍ چې دا امریکا هم چلی ډالر ورکوي طالبانو ته، او د قطر د چې څومره فامیلونه دي د دې مصارف هم امریکا ورکوي. دروغ مه وایي، رښتیا خبره وکوي. ما پردي بچي وژنئ، ما عام طالب وژنئ، نه ما عام ولس وژنئ. او د دې لوبې نه ښکاره اعلان وکوي، ښکاره اعلان وکوي چې دا دا د قطر کوم تاسې معاهدې کړي هغه دې ولس ته وښي، تاسې څه شی کړي اوس پورې تاسې هغه دې ولس ته نه دي ښودلي. نو همدومره زما خبرې وي، او د جنگ په باره کې مې ته وکړې، او د طالب د پروژې په باره کې به درته مې خبرې وکړې، او د تعلیم په باره کې مې درته خبرې وکړې چې دې د عمومي د تعلیم خلاف دي، یوازې د جنګو نه، د دې سړو د تعلیم هم خلاف دي، ځکه چې د حقانی مدرسې وي، د پاکستان نورې مدرسې وي، هغې کې دې ته ټریننګ ورکول کېږي چې تعلیم چې دی په افغانستان کې کفر دي. دا شی نه موږ لیدلي دي افغانانو، تاسو ته دروغ نه وایم. موږ د ماجرتوب ژوند تیر کړی، موږ له د افغانستان وخت یاد دی، د ډاکټر سیم نجیب په وخت کې موږ ته ټول افغانستان کو پټ کار کېدو، او همدغه فکر او دغه سوچ. زه د مدرسو خلاف نه یم، خو زه وایم چې په افغانستان کې دي هر رقم مدرسې وي، کمزورې مدرسې دي وي، خو د پاکستان مدرسو ته خپل بچیان مه لېږئ. په خدای یقین وکړه چې د افغانستان دښمنان کېږي، په خدای یقین وکړه چې افغانستان یې په سترګو نه لیدلی، او دا پاکستان او په افغانستان د کوپر پټواګانی ورکړي. موږ یې پیژنو، په عمر کې به کابل ته نه تللو، په کابل کې وفای شي دا دی واغه دی، هیڅ شی به په سترګو نه لیدلی. مګر پټوا دا وته څوک وي؟ دا که د پاکستان مولیان، دا د ایسای د سی ای مولیان دي، دا د سی ای اول دی، بیا د ایسای بیا بیا لمبر دي.
خبردار چې هغه د سمیع الحق خبرې به تاسې اورېدلي، هغه د سمیع الحق د زوی خبرې به تاسې اورېدلي، د فضل الرحمن د دیزلپم خبرې به تاسې اورېدلي، د نورو به یې اورېدلي، د نورو به مو اورېدلي چې هغه ټول عمر په افغانستان باندې جهاد نو چې د هغې مخې ته چې څوک ناست دي هغه خلک خوسی مهربانه هلکان یې څوارلس کلنۍ کښې او دولس کلنۍ کښې تلي نو هغوی خامخا برین واشتي دي او وشتي هغه افغانستان په کفر دي. یو وخت داسې وخت دی افغانان ورونه چې اوازه وه ویل روسیه نه مور پېژني نه خور پېژني، ویل هغه ورور صاحب مهربان هر چا سره واده کوي. روسان چې دي دا څوک چې اروپا ته راغلي روسان د خپل تره لور سره واده نه کوي، موږ پښتانه تره لور سره واده کوو، روسان د ترور لور سره واده نه کوي، موږ د ترور لور سره واده نه کوو، روسان داسې نور خپل فامیل کښې واده نه کوي، وایي دا زما د خور په ځای کېږي. مګر مالته یې دا شی چپه کړې وو او خلکو ته یې دا مسیج ورکوو چې روسان نه خور نه مور پېژني او دا خلکۍ نه پرچمۍ چې دا هغه کارونه کوي. یعنی دی دا شی دا یو تبلیغ وو. نو خبره دا ده چې الله تعالی دې په موږ او تاسې رحم وکړي، الله دې افغانستان جوړ کړي او موږ بیا هم طالبانو ته یو چې د خپلو ډلو نه هم د سی ای د آی ایس آی دغه مولیان د وباسئ. قسم په خدای ده چې دا ستاسې د تباهي دي، دا د اسلام د بربادي دي، دا د افغانستان د بربادي دي، دا د پښتنو د بربادي دي. دا لاجبه د مایات ساتئ.